دے چې محبوب علیہ السلام فرمائی چې الہ العالمین فرمائی چې ماتا زما بندا پنپلو باندې نزدیکیږي. یو ورځ پیغمبر علیہ السلام مبارک داسې محفل کې ناستې وې او بلال صاحب رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ته فرمائی بلال څه عمل کې بلال صاحب څه عمل کې بلال صاحب رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمائی فداک ابي و امي یا رسول الله زما مور او پلار دې پتا قربان شي یا رسول الله. داسې خاص عمل خو نشته خو چې کله جمعه ته راځم د اذان دپاره راځم د هغه مؤذن د رسول الله مبارکو چې کله جمعه ته راشم او دس چارندام وکم او جمعه ته انټر شم راشم دوه رکعاته نفل خامخا کوم دا چرتم نه پرېږدم دا چرتم نه پرېږدم یا رسول الله. محبوب علیه السلام مبارک ورته مسکی شو بلاله زه چې کله د معراج په شپه د رب کریم دیدار لتلم په جنتونو کې روان ما د خپل اواز واورېده ما مې دا خپل ملګري د حضرت جبریل علیه السلام نه تپوس وکړه ای جبریل دا د خپل اواز د چا دی ما ته وفرمایي محبوبه دا ستا غلام دا ستا خادم دا ستا مؤذن حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دی. وجہ ایک پنوافلو باندی پنفلو باندی الہ العالمین خپل بندگانان زان ترانیز دی کئی خپل بندگانان زان ترانیز دی کئی دایات ساتی خواہ دا اولیاء شان دے دا ورلا اللہ جل جلالہ ورکڑے دے اور پسیوتا ورکڑے دے دائی ورطا عبادات باندی